درنل دن کو بیا هم خراغ لی خبرون ته دوام ورکو. جناب صاحب د سید خان رور خبرې خو مو اوریدي. بالکل مهرباني ساس مخې لګنه زه خبره کوم د خپل خبره تکمیلو. نو په هغه وخت کې چې دغه قوتونه په شا سو او دلته ویلې چې موږ کندوز پاک لکه نه پاک سو او نه هیڅ وو، اما هلته مو همدغه قمندانانو همدغه چې هلته ملا تړلي همدغه غلو د خلکو په کورونو باندې د خلکو په مالونو باندې د خلکو دغه باندې په نامه د یو شر باندې زه نه پوهېږم چې په دغه شریعت کې اوشر د دې غلو له خاطره ده او که کوم بل سیستم لري. بس دوی چې چېرته قمندان سو بس د اوشر هم دیده ده او زکات هم دیده ده او پیسې هم دیده دي، بس دوی په دې کارونو باندې خپله یوه ویلې قمندان ویل چې والا د شغل شره مخکې دا مخکې دا له خلکو نه په ناحقه باندې پیسې ټولول هغه خپله له وږي دي خپله زراعت نه دي خپله شی ته هغه باندې حواله کوي ترې اخلي ترې غواړي. زه نه پوهېږم چې د دولت دغه اوشر څه رقم قصه دی دې قصه دغه طالبانو دغه ملایانو دغه علما دې راټول سي دا دې ووایي چې آیا دغه اوشر په همدغه غلو باندې روا ده او که دا اوشر کوم بل شی دی چاته ده مشروع نظام یو مشروع نظام په صورت خبره دغه ده کنه. دوی په دې حالت کې هغه کله چې دغه لاړو په دې کلو بانډو کې بیا همدغه کارونه شروع سو همدغه حالونه شروع سو خلک مجبور اس له بدې ورځې دې دغه غلو لاسه او د دوی حامیان ټول په دغه مرکز کې ناست دي په دغه شورا کې ناست هغه چې غږېږي او د دوی طرفداري کې دغلته ناست دي همدغه خلک دي چې همغو ته قمانده ورکړي دي همغو طرفداري کوي. اوس هم زه په ویره کې یم کندوز خو به حتما نیسي دا خو زه درته وایم چې کندوز به زموږ قوتونه اشغالیي نیسي به خو له آخر ته بیا هم هغه ملیشې له کومو ځایونو راټولې شوي بیا یو څوک نه ورته وایي چې وروره ته زه خپل ولایت ته دي ته زه خپل کار ته دي ته زه خپل روزګار ته دي دلته خو قوتونه موجود دي هغه به خپل جګړه کوي دا خو دې ووځي به ته چېرته روان یې تل آخر ته چې دینه بیا هماغه حالت شي او د خلکو مالونه چور کوي او د خلکو باندې خپلو خلکو باندې ویشي دا خو نو نه قانون څه نه حکومت څه نه حکومتداري څه دي ته موږ چه وایو زه نه پوهېږم دغه جګړه د چا ده د چا په مقابل کې ده. زه تر اوسه نه یم پوه سوی چې دا څنګه دي هله چې سابقه قمندانان دي سابقه دیدین دي سابقه پلانه دي بس سره راټول شي سبا بیا نګرز ویني طالبان راسي په کندوز نه نوځي خو خصوص په هماغه خلک چې ته پرونه نارې ولې سي وسلې تقسیمولې وسلې اخیستې او د کندوز د ساتنې ضمانت یې کړی او دوی راغلل د ښارې ونیو خو دا ټولې معاملې دي که نه دا ټولې معاملې سوي دي دا ټولې معاملې که دي دا خل دا ورور چې وایي چې د حکومت ناتواني ده خو رښتیا وایي اول د حکومت باید د دغو خلکو لاسونه لنډ کړل چې دوی تر اوسه وسله لري دوی تر اوسه وسله ګرځي او په خلکو باندې ظلمونه کوي تر هغه چې دغه لاس لنډ نه کړي امنیت په افغانستان کې نشته د ته به هر څوک سر راپورته کوي. جنرال صاحب یوه ستونزه خو دا وه بل ولسمشر وویلې چې کندوز زموږ تر مدیریت لاندې ده د حکومت مدیریت په دې جګړه کې څنګه ارزوي او بل همغږي د امنیتي ادارو ترمنځ پرون خپله د امنیتي سکتورونو سکتوري وزارتونو وزیرانو خپل اعتراف وکړو چې ځینې ناهمغږي هم وي د امنیتي ادارو تر مثلا د داخله وزارت او د امنیت ریاست او دفاع وزارت تر. یاره زه که ووایم دا اوریدونکي به یې ټول اوري دا څوارلس کاله موږ د دغې په باره کې غږېږو چې دغه نشته همغږي نشته ځانځاني ده شخصي منفعتونه دي فساد ده رشوت ده او حتی نظم نسته ضوابط نسته ټول روابط دي. اوس دوی خپله اعتراف کوي موږ څوارلس کاله مخکې دا چیغې کړي هر مبصر چې دغلته ناسته دا چیغې کړي خلک یې مه اوري ولې دوی په اورېدلي هم نه دي دوی غوږ هم نه دی پېښولولی تر هغه پورې چې په دوی باندې را نسي او موضوع را نسي لکه دوی چې خپل منځ کوي تر هغه چې موږ باندې حمله نه شي موږ جګړه نه کوو در حالی چې په اول دفعه ضرورت دی و چې کندوز کې تر څلور کیلومتر پورې یا زیاتره راغلي و نځې د کندوز ښار ته بعضې خلکو لیزې تر فابریکې راغلي وو په همغه وخت چې د عملیات شروع شوي و باید تصویر تر اخره رسېدلی وه ولې ونه شوه د چا لاس پکې وو په څه ونه شو زه فکر کوم چې یوه خبره خو همدغه ده چې ما درته ویلي چې هلته د دغسې قمندانانو د دغسې توپک سالارانو لاسونه او حکومت هم له دې ولاړ شه چې سبا به دا خلک چورې چپول کې ټول خلک به راجګ شوي ما درته ویل اولین کار همدغه ده چې دا وطن بېسلاح شي د دې زورواکو لاسونه باید لنډ شي
او خپل رسمي چارو ته ورته ویل چې ته دې په ځای کې نه که دولت منی حکومت منی ته دې خپل ځای باندې کې نه حکومت به پوهېږي دولت به کوي چې مسؤلیت یې حل کړي دی به جګړه کوي ته چېرته ور روان یې اول دلته یوه پوښتنه نه شه څوک چانه پوښتنه وکړي ته چېرې هلته چې ته ځې خپله وظیفه دې پرېږدي هلته روان یې د دې نه بېنه وظیفه به غټه چېرته یي د دې نه خودسري به غټه چېرته یي نو چې دا حالت روان یې اوس خو هر حالت چې راغی وایي وایي هغه متل مې اورېدلی وایي عذر بدتر از ګناه است والا موږ پرې خبر وو چې داسې عملیات کېږي او دوی راځي خو موږ ویلي چې په دونه کچه به نه وي دا د ته خبر وي امنیتي ادارو خبرې دي چې پرون وخت چې ته خبر وي که چېرته والي نه منلی که چېرته قمندان وي رئیس جمهور خو معاونین خو یې وو دوی ته دې نه دي چې دا قندوز نیول کېږي بیا وایي چې موږ خپل اسناد له هغه ځایه ویستلي تاسې خو نه ور تسلیم کړی دی چې اسناد مې ویستلی صحیح تاسې خپله ګناه باندې په خپله خبر نه پوهېږي زه څه وایم زه خبر وم لیکن عملیات مې نه کول زه خبر وم لیکن تدابیر مې نه نیوه زه خبر وم وایي راپور ورکړه وزارت دفاع وایي زه خبر نه یم ما ته چا راپور نه دی راکړی جنرال صاحب یوه اړیکه اخلو تیمورشاه له موږ سره پرلی مهرباني غږ مو اورئ هلو غږ مو اورئ فکر کوم اړیکه پرې شوه جنرال صاحب کره شو دې ته چې مخکې تاسو اشاره وکړه یو خو حکومت وایي چې موږ خبر ولې دغه برید نه چې پر کندز ښار به برید کی بل پرون ولسمشر همدارنګه د کورنۍ چارو وزیر دفاع وزیر د ملي امنیت رئیس چې مطبوعاتي کانفرنس درلود د کندوز په اړه یې قانع کوونکي ځوابونه نه درلود دلایل یې نه درلوده څه فکر کوئ چې د کندوز پېښه لکه څنګه چې لیدل کېږي رښتیا هم داسې ده او که د دې تر دې هم ډېره د تر شا پټ عوامل لري چې باید بحث پرې وشي عوامل خو ډېر دي دوی چې قانع کوونکي جواب نه لري د دې دپاره چې ډېر خلک دي چې دوی زور نه پرې رسېږي زور یې نه ورته رسېږي په پټه خوله ناست دی په چپ خوله ناست دی دې نه خو واضح خبره ده چې په کندوز کې معاملې کېږي معاملې سوي دي داسې څنګه سوي څه رقم سوي بیا هم همدغه چارواکي مسؤول دي چې د دې نه ولې نه خبرېږي چې دلته معاملې کېږي د دې نه ولې نه خبرېږي چې سبا به په دغه خلکو باندې څه حال ده او که خبرېږي ولې اقدام نه کوي که چېرته دوی خبر چې په کندوز داسې حال راځي آیا په افغانستان کې دا 200 سرباز چې نن ورځ موجود دي دا د څه دپاره دي دا یو نیم لک پولیس نه دي دا د څه لپاره دي وخت چې یو ځای کې خطر واقع کېږي په خبره مې یاست چې دلته خطر راځي د دې خطر په مقابل کې اقدام نه کېږي ولې نه کېږي آیا مافیا یې نه پرېږدي آیا دوی په اطراف داسې کړۍ راټولې شوي دي چې حتی دا خبرې چې ورته رارسېږي دقیق راپورونه ورته وایي چې دا د هغو سره لاس لري او درته وایي چې دا دروغ دي دې ته اقدام نه کوو بیا په هغو باندې زور هم نه رسېږي چې ورته وایي چې تا خو زه تا نه پرېښودم که نه که نه ما خو دا عمل کاوه یعنی دلته عجیب و غریب یو دولت ده عجیب و غریب یو حکومت ده تاسې باور وکړئ چې ورسئ ریاست جمهوری ته یا شورا اجرایه ته له خپله مامورین د دولت نه مشاورین ډېر دي مامورین دولت غونه نشته مشاورین ډېر دي ماشونه دي پیسې دي موټر دي زندګي ده کش ده پش ده چې څوک هلته غل راجي کېږي وسله یې ساتلې ده وسله یې له بینه تللې ده یې بېرته راوستلی مشاورې کړی فردې زور لري نو که چېرته حکومت زورواکي حکومت د زورور وي بس بنا د دې خبرو ضرورت دی چې مطبوعاتي کنفرانسو ته چی ده چې خلک نه قانع کېږي خلکو مطلق جواب نه ورکول کېږي اول دغه یو سوال چې ولې کندوز ونیو در علیه چې هلته قوتونه موجود وو خپله هم ویلي چې په اختر کې موږ داسې تدابیر نیولي دي چې یو میاشت به ونه خوري دا تدابیر څه شو
دری ورځ د اختر نه سو په سلورم باندې ټول کورو ته لاړ چې زه نو اختر خلاص زیتی ما وظیفه خلاص نه خو سبا بیا نه راغله کندس خالی پاتې سو پر ډاک پاتې خبره داده چې یو اداره دی مملکت اداره دی وقتی اداره دی وجزتام دا ټول هغه پورې مربوط دی چې سړی څونه پکې وارد دی څونه ورته وفاداري څونه خلاقیت لري څونه وړاندوینه کولی شي څنګه ضوابط تطبیق کولی شي وختسي موږ یې نشو تطبیق کولی بنا ضرورت دی چې اوس خلکو د هغه باندې بلکې راځي وایي چې په کندوز کې په شمال کې دغه خلک د قانونو په مقابل کې ظلمونه کوي استبداد کوي مځکې ترې ونیوې کورونه یې ترې ونیوو حالات یې ترې ونیوو کړکېچ له دغه ځایه شروع شوی دی طالب هم غذایی طالبان نور هم نست که راغلی یو دو درې به ممکن راغلی اما زیاتره له ظلمه دي دا طالب له کومه ځایه راپاده که خو دا ټوپک سالاري په دې وطن کې نه وه دا پاټک سالاري په دې وطن کې نه وه دا خیر له کومه راپیدا شو په دا ښار د کابل کې کوڅه په کوڅه پوستې نه وې خلک یې نه لوسول د خلکو مالونه یې نه وړه اوس په ټولو سترګې پټې کړي که نه که په سر کې مې خو هغه هم سترګې پټې کړې دي که د خلکو مال وړي هغه هم سترګې پټې کړې حق په جانب هم ځان ګڼي او له همدغې خاطر یې طالب را پیدا شو چې هر چا را پیدا کړ نو اوس خبره دا چې موږ خپله دولت له دغه ځایه تصفیه شروع نه کړه له دغه کابله تاسې به په ژوند کې په افغانستان کې آرامي ونه وینئ د دغه ښار د کابل کې داسې خلک دي چې له قانونه جګ دي زور مندان له اخرته قدې ګارد ده قشو پش ده په دغه کابل کې چې دغه سر درېږي د سټیج په سر درېږي ځان سوچه ملایکه ګڼي اما خپل خپلوان یې مځکې چوروي د خلکو مالونه وړي د خلکو ښځې بیایي د خلکو کورونه لټوي ښه هم پرې خبر دي جنرال صاحب دغه ملیشئی حرکتونه چې لومړی د ولسمشر لومړی مرستیال په فاریاب کې شروع کړ عملیات خپل شخصي ملیشئی له ځان سره کړې بیا د بلخ والی یا تا محمد نور هلته په څو ولسوالیو کې سید لنډ وخت لپاره عملیات وکړ او بیا په قندوز کې دغه ویل کېږي چې د میرعالم په نوم د جمعیت اسلامي ګوند یو پخوانی قمندان د هلته خلکو په ځورونو او د خلکو په شکنجه کولو کې لاس درلود دغه څومره حکومت ته څومره زیان رسولی شي او بل دا چې له وسلوالو سره په جګړه کې دغه ملیشئی قوتونه مؤثر دي او که نه که په زیان دي اوله خبر تاسو دغه خلک چې درې واړو راټول شو او په مزار کې اتحاد سره وکړ او بلاخره دوستومې جګړې ته وهڅوه دوی د دې خاطره چې د دوی موقفونه د دوی له اعمالو نه ضعیف شوي وو نور په قانونو کې امضای نه درلود کره کره دوی له بینه تلل ځکه دوی دا کار وکړ چې بېرته هغه خپل اصلي قدرت خپل اقتدار حاصل کړه او قانون یې ځان وکړي چې دوی حمایه د قومونه دي د خپلو اما نتیجه چې شوه نتیجه یې هم ونه کړه دوستم لاړ فاریاب ته وګرځي جنګ یې وکړه جګړه یې وکړه خلکو ته پیسې هم ورکړې نه پوهېږم هر څه یې وکړه وکړه اما نتیجه چې شوه هماغه خلک بېرته راغله هماغه خپله دوی نارې وایي چې دا ځایي طالبان دي خپله په دغه شورا کې ویلې په همغه وخت کې دغه فاریاب نه خلکو ویلي چې دا ځایي اتیا فیصده ځایي طالبان دي چې له ظلمه راجګ شوي دي بېرته راغله جګړه یې وکړه لاړه پیسې یې مصرف شوې قوتونه لاړه دا یې وکړه بېرته هغه خلک بېرته راغله هغه ولسوالیو ته بس څه نتیجه یې واخیسته نتیجه یې څه شو که عطا محمد نور هم لاړه عسکري دریشي واغوسته دا تظاهرات دا څه په درد کړي دا ټوله ظاهر سازی ده یا دلته په کابل کې غوښته چې دلته ملیشیا جوړه کړه درې نیم سوه توپک له وزارت داخله نه درخواست ورکړی هلته توپک تقسیم دې نتیجه چی شو توپک تقسیم ول څه معنا معنا د یاغې ګیري ده خلک چې توپک په لاس راغلی هغه یاغې ده چې توپک ده واخیسته هغه یاغې ده خلاص د چا په مقابل کې اخلي د حکومت یا د خلکو د چا په مقابل کې خو یې اخلي کنه که د ځان نه دفاع کوو دي تا داسې عمل نه ده کړی تر کومه به ته د توپک باندې ځان ساتې اخر به خلک له تا نه دغه غواړي حساب کتاب غواړي که له تا نه ورغلی زوی نه دې غواړي که د تا له زوی نه لمسی نه دې غواړي
تب خلق ظلم کړی ده دا خو یې تنه غواړي اما دی خو نتیجه ور نه کړه یا هم په کندوز کې ویرالند کار څوک څه ده ده دا نتیجه خپله ونه لیده چې په دا څو کلونو کې دوی نوم یادیږي چې د خلکو مال باندې ظلم کوي وشر ټولې خلک یې راکړي یا راکړي او نتیجه یې داسې چې کندوز یې ونیو دا خو نتیجه نه لري ملیشی په هیڅ دنیا کې اول نسته که یې هم هیڅ نتیجه نه لري دوی خود سری خلق دی موجودیت په نتیجه کې شخصی ملیشی څه معنی لري ما در توی ری کنم پیشتر بیا در کنم چه یعنی دغه ملیشی دی وصلوال و پر روحیه بانی تاثیر کهی وصلوال وایی چه زی دی کم و پیسو پا مقابل کسی لازر یا دو لازر ما تماشا را کهی دی وطن بخاطر زان وزنم او ته ملیشی سی او غلی چورو چپاول که تال ما نجگنی نب ما بانی مجبوریت چه چیزی بیا جگلو جنرال سی دغا ملیشی سرویر پرده چی خلق تریخی خاطری نلری دی نظام دی بقار پار دیست دی وطن دی ملی سلامتی لپار چمر گواخ که دیشی کچی ری دام دست تقویه شی او دغا بهیر هم دست روانی دی وصلوال پاس پا موجودیت که شخصی ملیشی جنگی گی او دی طول ملی و نریوال قوانین نرمون خلاف خلق زوروی او پا بشری جنیتون لاس پوری که رتلون که واقب بیسوی تاریخ خدا و خدا کنه چه داکتر نجیب پا اخی ملیشی سو کارو نوکل او بلا خدی سقوط دی حکومت دی وقت دی دغا ملیشی رو لازم بله دیم دخ مشت آینده که هم هم دغسی گنه کچیر تا دیدی دی پارا تدابیر منه سنجول سی و ننیو سی زدر تایم چه آینده هم دسی گنه دقا اوز جغلی سی دی دیم دخ اللہ سی دی اوز نزدر تایم تاس که خپل امنیتی قواتونه ده اغی عزت و قدر سی لازم ده اغی دوی حقوق سی لازم ده ارتوری که او نور سو پی بادار مقرر نکی نور چا تا لدون زیاد ترجیح ور نکی اصل دی عزت خلق هم دقی خلق دی سیدان هم روز یونفرم بزان که ده توپک بوگه ده اول وطن نه لناموسه لعزت نه دفاع دیر کم امکانات پا بدر دیر کم امکان دقی دی عزت خلق دی دی دیگونه دی پاو دی دیگونه توصیف وکی دی غلونه سه توصیف دی چی کوی او دی غلونه که دی دیو توصیف چی دقی خلقونه وکی دا که از خار دی کندوستم داخل سی دونه چور که نه چپاول که نه دی شمال وی او دا خلق سی اس راغلی او توپکی پلاس کری تاسه بگوری چی دی کندوست پا نیولو سر دوی بی هم اغا کسر پیلا کبری خار دی کابل که سی دوام ور که تر ستنی پوری پری نخوده او شپیتو زر نفر هم دا غلطه پشهادات پانده او رسیب دی بلای امغا خلق دی دا ما خلق بل خونه تاسی دوی بزای که نویست تا که نبخ بزای دی تیسی کار لری که دی دیموکراسی باندی عقیده لری پا ولسواکی عقیده لری خو پریده چه شایست سالاری ما باین تراسی نه تی که نیل ای عقیده او وای سیزه زبا دی عقیده نلرم او دا دی خبل زان دی چور باندی عقیده لرم قاچاق دوی که سالی وزن دوی که سالی تختون دوی که در طول دی پا ما باین که تا بل راو خی کزی لدی خبرین لکتیر سن بزیو تا سفره پا دی وطن که حزب دیموکراتی خلق افغانستان و سی چور تورون پی لگوی اغا پی و لگوی پا دی وطن که موجود تیر او خیه و تی سی سلای تختولی دی چا مال خورده دی چا مال تورغلی دی چا کور تورغلی دی چا غلای کلی ستا کچالو خرسی پیاز خرسی دی تا بنگ شا تولال تی لیکن پا دی کارو بانده ندی تربیه سوی ریاوی را او خیه یاوی پا یوی جنایت که پا ما بس که بندی را او خیه هم دل دسته سو پی طول موجود دی یاوی را او خیه چه برزد دی دولت بانده جکسوی یا خبری کلی نیک وی دادی ما وطن دادی ما خورد دادی ما ملت دی ما وظیفه دی زنان تا دی دوری پا دی کل کار ده زحمت ده ولو چه خرکاری همی زی کن ولی دی بل ملت نکن دی بل کوری نتختو دی بل مال نگلو په دغه جګړه کې د نړیوال ځواکونو مکلفیت مسولیت ته کرا شو دوی خپل مسولیت څومره ترسره کړه په داسې حال کې چې نن درېیمه ورځ چې په کندوز کې جګړه روانه ده نړیوال ځواکونه په دې اړه نه څه وایي او نه څومره چې لازمه وه هغه هم همکاري نه ده کړې له افغانستان سره یو ری بیا تکرارو نړیوال ځواکونه افغانستان ته جګړه راوړه بدبختي راوړه ورانه یې راوړې بی اتفاقی راولی، سند پرستی راولی، دو سر حکومت راول او بالاخره جگله دی مونگ پا غاله که روا چلو خپلا دی خیر پا گونده که ناسته
هم وزنی په خپل او هم زړه را باندې یوازې خپل اډو امنیت ته ناست خیر سي نن سبای می واورید لوی درسیز دی پاکستان وای چې ولات په افغانستان کې امن امنیت او سل از اړینه ده ام بی ثباته کی راته ام وزنی ام سل ثباتاش کی ام درته وای چې اړینه ده دغه خارجه نه هم درس افغانستان هم بیا غواړي چې سولې په برخه کې مرسته وکړي مرسته وکړه دا یې د دوی مرسته ده چې کله کندوز نیسي پلان له غذای ورکول کېږي چې خپله دولت وایي چې دا ډېر وخت نه دا پلان سنجول شوی همدا راته وایي او موږ بیا ساده خلک بیا باندې اعتبار کړو او موږ بیا په امریکایي باندې اعتبار کړو چې ښه په خپلو سترګو ویني چې زه مرمه په خپلو سترګو ویني زه ګډوډي کړم قوتونه هم دلته پراته لري او د مالو ټولو منابعو نه هم دی استفاده کوي او بیا په دغسې وخت کې بیا اقدام هم نه کوي وهلسي مینه پوهېږي زه طرفات ورکوم په دې ښه پوهېږي که زه د کندوز په جګړه کې داخل شم غیر له هوایي نه چې له پاسه به یې بمبارد کړم که د پلي قوتونه ورولېږم زه طرفات ورکوم نه راځي او پرېږده چې افغانان مري د دې څه دا موږ ساده خلک او دا تاسې چیغې د دغې شورا اورېدې سې هلی زر کوي دا دغه تړون امضا کوي هلی سه موږ دا تودې ډوډۍ سره روانې دي دا په موږ سړي کوي همدا او دا اوس سناریو وي چې دا لغوه کوي دا لغوه کوي او دا لغوه کوي په همغه وخت چې رئیس جمهور دا نه امضا کوه ټولې چیغې نه ول باندې چې هله زر که زه امضا یې کړه نو اوس وخت چې دا چیغې تاسې ولې وایس اوس نو سناریو وي بدبختی زمان کم دلتا دا چه من گه خی خلق پیزنو چه دا گلوالی را ولی خی پیزن بس پا انتخابات که ولی دا بسترگون ولی ده چه وقت ملی شو و بیازان و سلا کرده و چه من دا وطن بله و بلکن موازی حکومت موازی حکومت چلو لانه که دانو چی و دانو دی خواری تا وفاداری و دا دی وطن ته وفاداری و دا دی نظام ته وفاداری و دا دیموکراسی ته وفاداری و په دیموکراسی که قومونه نست قومی که داشته نست ولسواکی ده شایسته سالاری ده هست چه سیلی حقیقت رو زیبه خپل کار بکی خپل وطن ته بکار که دا نه دی تقسیمات دی قومو بکسته نه دی تقسیمات دی چوکی بکسته دا څیر کوم دیموکراسي د زته چاوته 15 نه جنرال صاحب د خبرونه وخت محدود د خبرونه په دې راټوله کوچی د قندوز سقوط دولت ته څه پیغام لرلی شي درې مهم پیغامونه ورته لري یو دولت باید خپل حاکمیت په ټول مملکت باندې ټینګ کړي مخصوصا په هغه چا باندې چې د وطن کې ګډوډي راوړي او سلام غیر مسؤول سلام لري سلامان په لاس کې دي او په خلکو ظلمونه کې د دې جلو کړي یو پیغام که چېرته دوی موجود وي دا حال به راځي دویم پیغام د خپلو اورګانونو چې دوی وایي چې موږ خبر وو او دا کار نه ده که د دې ولاس وایي او دوی نه پوښتنه کول دا اصل ده وایي که چېرته په جګړه کې د تا مخالف میاشی وي ته به د فیل تدابیر ورته نیسي وخت چې ته خبر وي تا ویلې چې دا به تعداد به زیاتې که کم تا به له اولې ورځې تدابیر ورته او دریمه ډیره مهمه خبره ده چې په دې باندې دولت پوسی چې د تا اصلي دښمن چې هغه پاکستان ده د تې په خبرو باندې مه غولېږه ته د هغه دپاره مشخص تدابیر باید ولري او بالاخره په شمال کې هغه ظالمان هغه قومونه چې یو بل باندې ظلم کوي استبداد کوي د خلکو حق خوري خلکو ته حق نه ورکوي بېنظمي جوړوي په هر قیمت څه کېږي اول دې غلاس نیول دی بعد له طالب سره ډېره ډېره مننه جنرال صاحب عتیق الله مرخیل چې په بحث کې مو له موږ سره ګډون وکړ درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوو چې تر دې دمه له موږ سره وي خپرونه به همدې ځای پای ته رسوو تر راتلونکي خپرونې مو په لوی الله سپارم ښه ورځ